ختم تفسیر دے مدرسہ کی خوشحالی دا وی درب مہربانی دا درب مہربانی دا درب مہربانی دا لندیر خوشحالی دا ختم تفسیر دے مدرسہ کی خوشحالی دا درب مہربانی دا درب مہربانی دا لندیر خوشحالی دا درب مہربانی دی وړو کړي محنتونا الله ډېر ورکړو عزتونا ټول داسې دي لکه ګلونا دی وړو کړي محنتونا الله ډېر ورکړو عزتونا ټول داسې دي لکه ګلونا د دین د پاره ورکړي قرباني دا درب مهرباني دا درب مهربانی دا د دین د پارا پارا د دین د پارا ورکړي قربانی دا درب مهربانی دا درب مهربانی دا ختم تفسیر د مدرسہ کی خوشحالی دا درب مهربانی دا درب مهربانی دا قرآن درب خلے کتابو دے پویلو یہ ثوابو دیری کوي خلق ادبو قرآن درب خلے کتابو دے پویلو یہ ثوابو دیری کوي خلق ادبو دا قرآن مینا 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 دا قرآن مینا پمنگ ټولو لازم دا درب مهربانی دا درب مهربانی دا درب مهربانی دا ننلو یا خوشحالی دا ختم تفسیر دا مدرسہ کی خوشحالی دا درب مهربانی دا درب مهربانی دا وائی دا سواتی لیاسنات خوانو چی تاسو اوائی قرآنو خوشحال بشی غنی سبحانو وائی دسوات الیاسنات خوانو چی تاسو اوائی قرآنو خوشحال بشی غنی سبحانو سوک چی قرآن پا مینوی خوش نصیبی دا درب مهربانی دا درب مهربانی دا ختم تفسیر دا مدرسہ کی خوشحالی دا درب مهربانی دا درب مهربانی الیاس نات خوان کوي درخواستو چې دعا ته چوت کوي کله